ولسمشر حامد کرزی په تیر دوه ورځو کې د امنیتي ارګانونو په جګو پوستونو کې جدي تغیرات رامنځته کړي دي. پاکستان کې د افغانستان سفیر محمد عمر داودزی د کورنۍ چارو وزارت د سرپرست په توګه ټاکل شوی او همدارنګه د ملي امنیت شورا مرستیال او د ملي امنیت پخوانی رئیس رحمت الله نبیل یو ځل بیا د ملي امنیت د رئیس په توګه ټاکل شوی. په پاکستان کې د افغانستان سفیر محمد عمر داودزی چې مخکې له دې نه د ولسمشر حامد کرزی د دفتر رئیس و او ګمان کېدی چې نوموړی به په راتلونکو ولسمشریزو ټاکنو کې کاندید هم وي. ښاغلی نبیل هم تیر کال د ملي امنیت له ریاست څخه لرې شوی و او په هغه وخت کې جمهوري ریاست اعلان وکړ چې ښاغلی نبیل به د رسمي دندې لپاره له هېواده بهر ولیږي. دغه تغیرات پاکستان ته د ولسمشر حامد کرزی له سفر نه وروسته ترسره کیږي او معلومه نه ده چې په امنیتي وضعیت کې به څه بدلون رامنځته شي. خو یاد بدلونونه د کومې انګیزې له مخې ترسره کیږي، د امنیتي وضعیت د خرابوالي په خاطر او که په ولسمشریزو انتخاباتو کې د مهرو د ځای پر ځای کولو په خاطر. سلام او وخت په خیر. زه شاپور بختیار یم او تاسو د تودی خبرې خپرونې لیدونکي یاست. په دې خپرونه کې راسره میلمانه دي د سیاسي چارو کارپو ښاغلی مولانا فرید، د اولسي جرګې د دفاعي کمیسیون مشر محمد همایون او همدارنګه د حزب اسلامي د رهبري شورا غړی ښاغلی عبدالجبار شلګری. تاسو ټول ستړي بشئ، بس په خیر راغلی. همایون صاحب، په پیل کې تاسو ته راځم. دغه نوې ټاکنې چې ترسره شوې دي، که څه هم ښاغلی نبیل مخکې هم د ملي امنیت رئیس و، بیا ورته ټاکل شوی دی، همدارنګه ښاغلی داودزی چې یو ډیپلومات دی، سفیر و، د کورنیو چارو وزارت نومان وزیر په توګه ټاکل شوی دی، فکر کوئ چې په امنیتي وضعیت کې به مثبت بدلون راشي دوی په راتګ سره؟ بسم الله الرحمن الرحیم. د درنو میلمنو ستاسو ستاسو د تلویزیون د لیدونکو په اجازه، زه فکر کوم چې په امنیت کې تغییر راوستل یا فرق راوستل په یو وزیر باندې فکر نه کوم چې دا راشي. خپل سیستم تر حد ګډوډ دی چې زه فکر کوم تر څو پر چې د سیستم ته تغییر ورنکړل شي، یعنی په پولیسو کې جدي اصلاحات را نسی، فکر نه کوم چې دا به یو وزیر وتوانیږي. هغه کوم تجهیزات، هغه کوم وسایط، هغه کوم تعلیم او تربیه چې د پولیسو لپاره په کار ده، هغه تر اوسه پر په دې لاسو کالو دوه لاسو کالو کې متاسفانه چې حکومت فکر کوي چې دغه سیستم یو شخص وکولی شي سیستم جوړ کړي او هغه ګډوډیان چې دي هغه ګډوډیان لمنځه یوسي. زه فکر کوم چې شخص په یوه وخت کې کوي شي چې دی مستقل وي، خودکفاوي او هغه هیواد په خپل اقتصادي بنسټ باندې درېدلې هیواد وي. په یوه صورت کې کوي سي چې یو شخص وتوانیږي چې ډیر زیات تغیرات راولي، ځکه دای به خودکفاوي د سره خپل اقتصادي پیسې اقتصادي مرسته د خپل حکومت نه کیږي. په یوه صورت کې دای کوي سي چې نوي تجهیزات، نوي تعلیم او تربیه، نوي تغیرات په کې راولي او کلیدي خلک لري کې ګوخه کې داسې خلک راولي چې هغه مسلکي خلک یې وتوانیږي چې په دې وزارت کې تغیرات راوړي. اما شخص په خپل کې مسلکي نیوي بیا، زه فکر کوم چې وزارت یو سیاسي پوسټ دی، په دې کې اتمن نه دی چې باید مسلکي مسلکي هغه خلک موینان چې د دې لاس لاندې کار کوي هغه باید موینان وي او دای کوي چې تاسو په دې باور کې چې هم وزارت یا وزیر په خپل یو سیاسي پوسټ دی او مشکل نه لري. اما ځینې کسان په دې باور دي چې د کورنۍ چارو وزارت، دفاع وزارت، دا غ ارګانونه دي چې دلته باید سیاسي کسان نه وي، دلته باید مسلکي کسان وي چې هیڅ ډله پورې تړاو نه لري. څومره موافقه ځي خبر سره؟ زه فکر کوم چې نه، د سینه د وزارت یو سیاسي پوسټ دی، کچیرته یو ښه اداره چې یو ښه څوک چې اداره او منیجمنت وکولای شي، زه فکر کوم چې هغه مخته بوزي. دا اوس کوم تغیرات چې راغلي دي، دا وزه زه فکر کوم هغه یو فعال سړی دی او په زمون کې د رئیس جمهور نږدې نفر دی، شاید چې وتوانیږي د رئیس جمهور په کومک سره که پر اختیار سره غواړي تغیرات راولي. لیکن زه فکر کوم چې دغه تغیرات د امنیت په خاطر نه، دا صرف او صرف دغه د انتخاباتي مبارزې په خاطر چې اوس انتخابات را روان دي، دای باید تغیرات راولي. زه فکر کوم چې رئیس جمهور کوشش کوي چې هغه چا باندې چې دای لاس کړي هغه باید کامیاب سي، او د دې په خاطر چې هغه کامیاب سي په دغه سي پوسټو کې لکه امنیتي ملي وزارت داخله اردو دغه امنیتی ارګانونه دي چې کوي سي چې د انتخاباتو په نتیجه کې نتایجو کې ډیر زیات تغیرات راولي. لکه پاغه منطقو کې کوم ځای کې چې انتخابات نه تر سره کیږي، پاغه ځای کې د امنیت ګډوډولو لپاره یا هم وړاندې کول چې په دې ولسوالیو کې د انتخابات کول ناممکنه دي، اول ته صندوقونه ډک شي. منظور مته ده، یعنی چې نوي کسان چې ټاکل شوی دي، ګمارل شوی، کوم تغیرات چې راغلي دي،
په انتخاباتو کې د تقلب لپاره شوی دی؟ خب زه فکر کوم چې دا د زما نظر دی. زه د فکر کوم چې رئیس به جمهور په دې باندې پیږي چې دای بل ورته نصرت لیدي اساسي قانون مخالفت کوي د دې مسلې. دای غواړي چې هغه څوک راولي څوک چې د لاس لاندې باید کار وکړي او دای په څنګ کې اوګه په اوګه ورسره کار وکړي. د دې په خاطر امنیتي وضعیت باید خراب سي په مملکت کې او د دې لپاره کچیرته خارجیان وي کچیرته د رئیس به جمهور ټیم ټولو د لپاره د وضعیت خرابول د انتخابات په وخت کې په ګټه تمامېږي. من کوم امین صاحب ان شاء الله بیرته ګرځم. شلګری صاحب فکر کوي او د خبر سره موافقه چې ولسمشر کرزی به نوې ټاکنې د کورنیو چارو نومان وزیر چې ټاکلی هم د ملي امنیت رئیس په انتخاباتو کې د لاسوهنې لپاره ټاکلی وي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. له ټولو نه مخکې تاسو ته محترم مدمز ګډونوالو ته لیدونکو اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیک هیلې وایم. لکه څنګه چې همایون صاحب ورته اشاره وکړه د باندې انګیرنې همدغسې دي چې که څه هم ګورئ موږ په امنیتي وضعیت کې خلکو ډېر شکایتونه درلودل. تاسو په تېرو ورځو کې په هرات فراه او خپله په کابل کې د هغو موټر چلونکو لخوا سي هغوی هره ورځ موټرونه د کابل هرات کابل کندهار په لاره باندې سوځول کېږي، بېګناه خلک هلته وژل کېږي. حتی په دغه د اختر شپو ورځو کې تاسې یاست ځینې د ملي شورا اعضا په دغه لاره کې هغوی ګروګان د اختتاب اقاربو بادیګاردانو ډرایورانې ووژل سو. دوی حتی یو وکیل صاحب تر اوسه هم لا په ګروګان کې د مخالفینو سره یعنی امنیتي وضعیت ډېر بدتر ولو. د حکومت لپاره لازمه ده چې د دغو لپاره تدبیر نیول وای او د دغه د رفع لپاره د خلکو د شکایتونو د رفع کولو لپاره اقدامات کړي وای. که څه هم د رابطه باندې څه وسول ځینې قومندانان په دغو ولایاتو کې تغییر او تبدیل سول، یعنی د دې ضرورت و چې په وزارت داخله یا په نورو امنیتي ارګانونو کې فکر سوی وای هغه څوک چې وکړی چې دغو مشکلات حل کې مؤثر او ممید وخت کې چې هغه یې هلته مقرر شوی. لکه همایون صاحب اشاره وکړه چې د شخص په راتګ سره یا د شخص په تغییر باندې نشي کېدلی چې هر څه یو دم سم شي. ټول نه، یو دم یا سل په سل کې د یو وزیر په تبدیلي یا د یو بل شخص په تبدیلي په یو اداره کې یقیناً دانه کې، خو که د یو ادارې په سر کې هغسې یو څوک چې هغه ښه مدیریت ولري، هغه په کاري تجربه ولري، هغه په هغه کې مسلک ولري، دا بیا تاثیره نه ده. که د تجربې او مسلک په لحاظ وي ښاغلی پتنګ ویل کېږي چې هم مسلکي و هم تجربه درلوده، اما کله چې د یو ولسوالۍ امنیه قومندان هم د ولسمشر حامد کرزي د حکم له مخې دغه د منظورۍ له مخې نه ټاکل کېږي، نو څه فکر کوي چې یو وزیر بیا څنګه موافقه کېدی شي چې دلته امنیت راولي، ثبات ټینګ کړي او اصلاحات راولي؟ دا یو اړخ داسې تاسې وویل چې دغه نه کیسه ده، که بل اړخ بیا داسې ووایي پتنګ که څه هم یو مسلکي سړی و او ډېره تمه د دې کېده شخصا زه په دې ارزو باندې وایم چې هغه په دې وزارت کې یو کامیاب وزیر واوسي، ځکه چې هغه مسلکي او لایقه پولیس ولو، ځوان و، انرژي یې درلوده. خو متاسفانه بختیار صاحب د دغه ته څنګ چې تاسې کومه وکړه حالت په همدغه کې داسې ګورئ، یو څوک شجاعي چې هغه د لسهاوو کسانو قاتل ده، هغه وزارت داخله شپږ میاشتې کېږي چې هغوی د نیولو امر ورکوي او تاسې ویل کېږي چې هغه چېرې ساتل کېږي، د هغو تر شا څوک ولاړ؟ په دې کې د وزیر داخله یا وزارت داخلې ګناه ده؟ ځوان دا د وزیر ګناه نه ده، یعنی وزیر به په دغسې حالاتو کې څنګه وکړای شي چې هغه مجرم چې هغه په سلهاوو کسانو په قتل باندې متهم ده، هغه مجرم ده، خلکو شواهد وړاندې کړل په تېرو ورځو کې، تاسې یاست شجاعي د جنایاتو په رابطه باندې مستند شواهد وړاندې سول، خو هغسې راځي دلته د یو لوړ پولي دولتي چارواکي مهمانخانه کې اوسي. بناان که حالت همدغسې په ادارو کې څرنګه وزیر وکړای شي، دا که پتنګ یې دا که داودزی صاحب که حالت همدغسې، یعنی په دغو صورت کې که هر څوک لایق او مسلکي او مدیر سړی په یو راست وزارت یا یو ادارې کې ټاکل کېږي، که د هغوی صلاحیتونه نه وي، که هغوی ته د قانون برداشت دی چې د ښاغلي داودزی له راتګ نه په د کورنیو چارو وزارت د سرپرست یا هم نومان وزیر په توګه تمه نه شي کېدی چې امنیت ښه شي؟ نو یا د ستونزو ته په کتو چې تاسو مې اشاره، یعنی زه به دا د داودزی صاحب ګناه ونه بولم، بلکې که وضعیت په وزارت داخله کې
ډیر هغه څه دي چې اول هلته مینان موږ تجګور د ټول تشکیلات د منطقې د قوم په اساس باندې یو قومندان فکر کوي چې ښاغلی داودزی ولسمشر کرزي یا مخکې چې اشاره وشو دومره لاس لاندې سړی وي چې حتی په انتخاباتو کې ورباندې تقلب وکړي. ما دا خبره کوله زه دې خبرې نه انکار نه کوم چې د داودزی صاحب ټاکنه په وزارت داخله کې نورو ټاکنې سوې چې موږ په دوه شپو کې ځینې والیان وټاکل سو نه وي دا بې تاثیره نه دی چې په دې کې د هغه اهداف چې د حکومت سره د حکومت تر ټیم سره دي د راتلونکو انتخاباتو په رابطه باندې دغه ټاکنې له هغوی سره بې رابطې دي. ما په نظر باندې دا بې رابطې نه بولم دغه ټاکنې. تاسو پکې څه وایئ؟ داسې ویل کېږي چې ښاغلی داودزی د حزب اسلامي غړیتوب هم لري. فکر کوئ چې په ټاکنو کې به هغه د حزب اسلامي له کاندید نه بلکې د ولسمشر حامد کرزي له کاندید څخه ملاتړ وکړي، هغه ته تقلب وکړي؟ زما په نظر باندې خو به دا د داودزی صاحب جرم نه وي چې هغه د حزب اسلامي غړیتوب لري. خو داودزی صاحب هېڅکله د حزب اسلامي غړی نه ده. هغه په وار وار باندې دا تور دی چې ورباندې لګول کېږي. دا تور دی ورباندې داودزی صاحب خپله ویلې دي، هغه د رئیس جمهور تر مخه ویلې دي زه یو وخت په حزب اسلامي کې وم او په حزب اسلامي کې مې سیاسي فعالیت وکړ. کسان په دې باور دي چې حزب اسلامي کې یو ځل یو څوک شامل شو بیا وتل ته نه دومره اسانه نه دی او نه غواړي چې څوک رښتیا هم اسانه نه دی، خو ممکن دی لږه جمله چې خو مارشال صاحب حزب اسلامي کې خو هغه په حزب اسلامي کې نه ده. که تاسو مارشال صاحب هم حسابي زده په حزب اسلامي کې مارشال صاحب اولین جهاد په حزب اسلامي کې شروع کړی، د اولین توپک د حزب اسلامي او یې ته کړی، د اولین سنگر ته د حزب اسلامي تللی ده. خو اوس مارشال صاحب په حزب اسلامي کې نه ده. همداسې داودزی صاحب، همداسې ډېر خورم صاحب دا ټول هغه په حزب اسلامي کې در حال کې سخرم صاحب خپل تاسو ګورئ چې هغه د محاذ سره تعهد لري، د محاذ د تنظیم لخوا د پیر صاحب لخوا هغه په اسلام دغه پوسټ رسېدلی ده، هغې د هغوی تایید او معاید ده د محاذ تنظیم. داودزی صاحب یو څه وخت په حزب اسلامي کې تېر کړی ده. خو زما دا د هغو ګناه نه ده که داودزی په حزب اسلامي هغه څوک ده چې د دغه ملک په ازادي کې تر بل هر چا زیاته ونډه درلوده، بلکې اوس په نظام په جوړولو کې په نظام کې په اداره کې هغه زرمه سهم نه لري چې دوی مستحق دي. بنان هغه څوک مننه کوم ان شاء الله بیرته ګرځم. آقای فرید چه فکر میکنید که چرا این تغییرات پس از سفر جمهور به پاکستان صورت میگیرد؟ آیا واقعا خراب شدن وضعیت امنیتی سبب میشود که دو مقام در پوستهای امنیتی شامل شوند، رئیس سرپرست یا هم نامزد وزیر، یا مسائل دیگر را شما فکر میکنید سرش؟ بسم الله الرحمن الرحیم. با عرض احترام خدمت بینندگان محترم و همچنان میمانان بسیار عزیز و عالی قدر، ما خدمت باید عرض کنم این تغییر در پست‌های امنیتی اگر قبل از اینکه رئیس جمهور پاکستان سفر میکردن یا بعد از اینکه از پاکستان برگشتن به هر منظوری که صورت گرفته باشد، به نظر ما حکومت و تیم موجود همیش در فکر چرخاندن نهادهای گوناگون حکومتی در یک دور باطل و در یک حرکت دورانی است که هیچ وقت به نتیجه نمیرسد. به این معنا ببینین شخصی گاهی وزیر است، این شخص گاهی رئیس دفتر است، امو شخص زمان سفیر است، امو شخص گاهی یک بلیگوی است. بنابراین تمام 32 میلیون تقریبا نفوس افغانستان در بست در دست بیشتر از 300 شخصیت نیست که گاه به حیث والی، گاه به حیث وزیر، گاه به حیث مدیر، گاه به حیث سفیر در پست‌های مختلف ایفای وظیفه میکنند و هیچ کدامش هم در پیشبرد امورات محوله در زمانی که در پست قرار داشتن موفق نبودند. بنان انتخاب جدیدم یا انتصاب جدیدم بخشی از اونمو حرکت دورانی حکومت در مدیریت افغانستان یا در مدیریت کشور است. ما آنقدر امیدوار به آینده. پس آقای فرید شما فکر میکنید یا ظرف شما قسم معلوم میشه که این یک کار معمول است، یعنی کدام هدف خاص نهفته نیست این مسئله؟ ما سر انشاءالله نکات بعدیش هم میم. یعنی هدف ما تیم مشخص است، یک تیم مشخص است که اگر یک جای ناکام بود به جای دیگه سپورت میشن و جای دیگه که ناکام ماندن از او به جای دیگه انتقال پیدا میکنن و ای طور نیست که یک مکافات مجازاتی باشد تو قبلا چه کار انجام دادی که فعلا میخوای گل دیگر را باب بتی. یک موضوع. موضوع دیگری که به ارتباط مسائل سیاسی میاد بکنم، قطعا اکثر تحلیلگرا و کسایی که به مسائل سیاسی اندیشه دارند به این نظر هستند که
یعنی تغییرات فعلی مخصوصا در وزارت داخله یک تغییر گزینشی است. چگونه؟ به این اساس ببینید یک گزینش سیاسی است. به این اساس گزینش سیاسی است، ما زمانی که یک صاحب منصب مسلکی را که تحصیلات اکادمیک پلیس داشته و از خصوصیات وزارت داخله تا اندازه آگاه بوده و عمری را در دستگاه امنیتی کشور سپری کرده است، وقتی که او را موفق در پیشبرد امور نمیگوییم و او را از وظیفه‌اش توسط پارلمان عزل میکنیم، باید ما انتظار داشته باشیم که یک شخصیت اگر از او که موفق نمیباشد تقریبا از لحاظ مسلکی بودن. در عزل آقای پتنگ فکر میکنید که حکومت افغانستان دست داشت که پارلمان ما پیشتر سر بودم از طریق پارلمان که عزل شدن؟ اما باید. آقای فرید، اگر رئیس جمهور اقدام نمیکرد، جانشین آقای پتنگ معرفی نمیکرد، فکر نمیکنید که باز هم انتقاد میشد که چرا سرپرست نگه داشته؟ ما اینطور خدمتتان عرض میکنم، ما انتظاری را داشتیم که یک کسی به پست وزارت داخله بیاید، اقلا از لحاظ مسلکی بودن اگر ما فوق آقای پتنگ نمی باشد هم تراز آقای پتنگ باشد. ببینین ما یک پست، یک سفیر، بیشتر اشاره شد که وزارت داخله پستش پست سیاسی است. ما اینطور خدمتتان عرض میکنم، وزارت داخله به این معنا پست صرف سیاسی نیست که یک سفیری که یک روز هم در وزارت داخله نگذاشتانده، حتی دستش به قبضه یک تفنگچم نرسیده، او در یک دفاع از کشور، در تامین امنیت در کشور، ما بتانیم اعتماد بکنیم که این نوع پست سیاسی در دفاع از کشور چیست؟ یعنی باید یکی از احزاب مجاهدین خوبشتر اشاره شد که عضویت داشت؟ نه خیر، هدف ما نه عضویت است. ببینین در دفاع از کشور یعنی چی؟ در دفاع از کشور هدف ما که در ارگانهای امنیتی عمر را به سر نبرده، هدف میست که تحصیلات اکادمیک نظامی نداشته، تحصیلات اکادمیک امنیتی نداشتین، در پستای وزارت داخله و دفاع و امنیت ملی وظیفه انجام ندادین، بنابراین تجربه امنیتی ندارن. وقتی اما تجربه... کسان دیگر هم قبل از این بودن که نظامی نبودن، آقای قانونی وزیر داخله بود اما ببینن. تعلیمات نظامی نداشت. ببینید وقتی که آقای قانونی وزیر داخله بود تعلیمات نظامی نداشت، بعد از مدتی رفتن پشت رایشون. ببینید اما فکر میکنید که بعد از مدتی شاید آقای داوزه هم بعد از مدتی با یزو یک جنرال آمد، متوجه شدین؟ در غیر از او مردمای آمدن که به نحو سلیقه‌ای آمدن. هدف ما است که پست های وزارت داخله و پست های وزارت دفاع و پست های وزارت ریاست امنیت ملی، این پست ها باید با در نظر داشت شایستگی ها به ارتباط مسلک با کسای تفویض شوه، نه به اساس از اینکه فردا در انتخابات چه کاری صورت میگیره. حالا من به اساس ولی پرسش می دقیقاً که فکر میکنید که مسائل انتخاباتی دخیل باشه در گزینش؟ چند چیز دخیل است. یکی که شما چند قبل از مطبوعات شنیدین که آقای کرزی، ببخشید، آقای داودزی کاندید ریاست جمهوری افغانستان بودن. ببینین و این ما بارها شنیدیم که رئیس جمهوری افغانستان کاندیدهای مختلف به پست ریاست جمهوری داشتند و ایران ما میشنویم که برادرشان هم یکی از کاندیدای ریاست جمهوری هستند و میگویند که رئیس جمهور به خاطر هموار ساختن راه بر کاندید مورد نظرش و میخواهد که از بسیار وسایل ابزار استفاده بکند. اما فکر نمیکنید اگر آقای داودزی دقیقاً میخواست که خود نامزد بسازه، خب باید از سفارت هم استعفا میداد؟ پس اگر میخواستی کار خو قبول نمیکرد، کار زور خو نیست که به زور کسی را هم وزیر بسازه یا سرپرست بسازه. خدا نخواسته باشه که ما هدف داودزی باشه. یکی از مشکلاتی که در افغانستان است است که وضعیت افغانستان که روز به سوی بدی به پیش می رود، چه از لحاظ امنیتی، چه از لحاظ اقتصادی و حتی چه از لحاظ اجتماعی. حالا مشخص هم به سوال اگر دقیق جوابتی مشخص بیم، آیا آقای داودزی کسی است که رئیس جمهور بخواهد در انتخابات چیزی که اشاره اگر تقلب کند توسط آقای داودزی میتواند؟ ما با یک نقطه را خدمتتان عرض میکنم. ببینید هدف ما است که استفاده ابزاری و سیاسی از یک زعیم تنها به خاطر تقلب در انتخابات نیست. پس با چه خاطر بیرون کردن از این از صف بخشش است که اجازه بدین از صف مبارزات انتخاباتی یک نوع برد است برای تیمی که میخواهی رئیس جمهور در انتخابات از او حمایت بکنه. آقای داودزی از تیم آقای کرزی نیست؟ یک موضوع و شاید
از تیمش باشه، اما او کسی را که آقای رئیس جمهور میخواهد باید کاندید بده، شاید او درجه را نداشته باشد. گپ دیگه ایست که شما گفتین که چرا اینا از ریاست جمهوری گذشتن و آمدن پست وزارت داخله را پذیرفتن. ما ای تو براتون میگم یکی از بدبختی ها در افغانستان است که ما یک قسمت سیاست مدارای داریم که در معامله گری به خاطر رسیدن به قدرت، حتی به پست سفارت، به پست ولایت، به پست وزارت، حتی به چند رو به پول نقد هم حاضر شدن که دیدگاه های سیاسی خود معامله بکنن. بله. این چیز در افغانستان معمول بوده. ما نمیتونیم بعضی اشخاص از این مسائل مستثنا بدانیم. بنان گپ دیگری که من خدمتتون عرض میکنم با ارتباط آقای داودزی، ببینین آقای داودزی سفیر هستن، سفیر بودن در پاکستان، بودن رئیس دفتر، اگر از قبل بگیریم رئیس دفتر بله. بودن سفیر در ایران بودن، سفیر در... باز رئیس دفتر با سفیر در پاکستان، فعلا نامزد و وزارت داخله بله. یا سرپرست ایران وزارت داخله بله. که در بعضی برهه های در بعضی برهه های از ماموریتشان اگر رسوایی بگویم، اگر جنجالایی هم بگویم در ماموریتشان ایجاد شده است که حتی باعث سرزندگی افغانستان شده است. خریده های پول است کس کشور هم سرگرفته می شد. هر شکلی که توجیه میکنین. ببینین و گپ دومی که رئیس جمهور آقای داودزی من حیث سفیر برای پاکستان روان کردن تا بتونه رابطه را بین افغانستان و پاکستان بهتر بسازه، اما بدبختی که در زمان سفارت ایشان بدترین روابط افغانستان و پاکستان داشتن که تا امروز. هدف چیست اگر خلاصه بگویید؟ هدف ما بله. هدف ما عزیز که روی گزینش آقای داودزی در پست وزارت داخله یک گزینش به منظور اهداف سیاسی است، نه به منظور آوردن تامین امنیت. ببینید هدف سیاسی اینجا نهفته است. هدف سیاسی بله. یکی برداشتن یکی از کاندیدار از سر راهش، و دومی که شکی نیست که آقای داودزی کسی است که بسیار نزدیک با رئیس جمهور کار کرده، میتونه در انتخابات برای تیم رئیس جمهور کار کنه اگر بخواهد. اگر بخواهد و ایره میگه میخواهدم میخواهدم و به نفع رئیس جمهور حتما کارهای را فهمید انجام بدن به این منظور این انتخاب صورت. در غیر از او یک نکته دیگر هم براتون عرض میگم. ببینین ما امروز از مصاحبه کمیشنری که دارنشای کمیسیون انتخابات ما اینطور شنیدم که بیش از 3000 مرکز رایدی در افغانستان مورد تهدید قرار دارد. آیا شما ببینین که ما باید آقای فرید یک سوال اینجاست که کدام نقطه افغانستان مورد تهدید قرار ندارد؟ مراکز بزرگ های صاف مورد تهدید قرار دارد، حمله میشه بالایشان دیگه. من هدفم از دیگه چیست؟ با در مبارزه با این چالش های بزرگ، به خاطر از بین بردن این چالش های بزرگ، باید در پست های امنیتی بسیار دقیق و دقیق فکر شد. اما این سب مخیر دین است تاستر اشون اجازه را که لند شلگری سب تر از اون بیرت به تاستا و گردمه شلگری سب فکر که وی چی دولست مش رامید کردی یا هدف داوی چی خاقل داوزه لره که دیل پارا چاگه نومان نشی پا تاکنو که ترسو بل نومان تا یا دید خواخی نومان تا لارا پرانستل شی؟ کم داسی خورش جمهور خدا لوی خطا کرده داوده خپل مورد نظر کاندید سر دخمانی کرده دا زکازی و چوک سی وای زی کاندید یا ما بل چوک آقا دی کاندید توری چی خلری کبی درست ده یعنی لغی سر مخالپتو کو دی داوزی دی کاندید دا مخی ونل بنا آقای را و وزارت داخلته اینه که واقعیت هم داشته نو داوزه به وست اقا وقتا ساعت است تازه لکنددی چه خلیر کمزه به وست سر کار لرم اقا به طبیعی داشته دی کرزی دی تیم پا مخالیب جهت که اما فکر نکنه که دول اسمش رامید کرزی کاندید گتون که ایشی خاقل داوزه به بیا پا که خزه ولری او که دیده پزد کارو که خوب یا بیت زیونه لری نه تا سوال بل جای مطرح کو مولانا سابو مویل سی اصلا دای دی کاندیدی چه خلیر کاوزه که وزارت داخلی تر آور سایده آقای سیدی رئیس جمهوری چه لرکی یه رازی وزارت داخله تا به نام آقا اقدانی سی اما خپل رای داوه دی اغو اختان داوه لسی زی کاندیدی اگه ما رئیس جمهوری دی پارا آیا بل چوکو دیگه کاندیدی مخنی سی آقا مکلب کهی پی وزارت که پی اداره که طبیعی دست آقا با اقدان زی داست نوی زی داست دی یعنی که خبر هم داست لکه تاس مطرح در طولت سگومان دی چو سوهل کی بلی او این آقا سی نده پی صورت سر آقا نده داوزای وست نس کولی سی آقا کاندید سی اغلب وزارت نصار است پاور که پنزستم دسامبری بانی که داره سعی از جمهوریت کنید. یعنی دارم مشکل خبر نمیدم. بله. یعنی دای ما خانه دادالین نزدیک دای سرای جمهور اغلب کاندیدین نلریکو.
که داودزای صاحب واقعا غواړي سهار کاندید شي پنځوستم د اسمبلۍ ده ته ازاده خلیزاد هم کولی شي جلالي صاحب هم کولی شي وزارت هم کوي بېرته تلی شي ځان هم کاندیدولی شي استعفا به ورکوي څوک به یې مخه نیسي. بلې یو بلې مسلې ته چې مولانا صاحب اشاره وکړه چې ځینې مسایل دي چې دلته انغښتې دي هغه دا چې د څو ګاونډیو هیوادونو نه پیسې اخیستل ده او مشکل هم ګاونډیو هیوادونو سره دی. څه فکر کوي چې په دې کې آیا ښاغلی داودزای مسؤول راځي؟ کدا و اوس په دغه نظام کې څوک دی دا پیسې چا نه دی اخیستې لیکو خو هغه څوک چې اخلتي یې پشا کړې په خپله ویل زموږ دا پیسې اخلو هغه څه چې پشا کړې نه دي دا کسان دي چې پاکستان مخالفت کوي د پاکستان په خلاف چغې ویږي د ډیورنډ په خلاف چغې ویږي همدغه کسان دي زه د دې معلومات لرم هغه منظور مو کوم کسان دي دا کسان دي ظاهرا افغانانو ته وایي چې د پاکستان د مداخله مخالف یم درسته ده؟ بله پاکستان به دې کې مداخله کوي او کله چې اسلام آباد ته سفر کوي ته وایي زه نه ډیورن منم نه د تا د سیاستونو مخالف یم ته څه کوي جنگ کوي جنگ دې ما د بل کړی د یو دغه ونه شي چې اکثره کسان دي اکثره کارپوهان دي یا وکیلان دي یا نور کسان دي سیاسیون دي چې د پاکستان په ضد چغه پورته کوي اوس د فکر کېږي چې ټول هم دغسې کړی دي هم چغې وایي هم پیسې اخلي کېدای شي لږې مشخص کړي چې کوم کسان راباندې مشخص کوي زیست کوم معلومات لرم محقق صاحب اسلام آباد ته تللی ده درسته ده محقق صاحب اسلام آباد نه په هلیکوپتر کې تللی ده کویټې ته په کویټې کې هغه زرګان سي هلته قتل شوي شهیدان شوي د څو پیښو کوي هلته یې د هغې دغه کړې ده د هغوی فاتحه کړې ده د هغې روابس دغسې یي چې هغه اسلام آباد ته ځي د هغوی دپاره نظامي تیاره تیاري دا خو یو کس شو یعنې کسان نه دي یو کس دی نو ټول خو لازمه نه یي تا راتو ځکه د یو نوم واخلي خو بیا بین صافی نه کیږي دیو کس نو واخلی څو کس نو واخلی نو دا بیا لسته بیا خو بزل لسته بعد در تراولم ډیر به تا څو مشهور کسانو خیر د نمونه واخلی لمانه تاسو ته معلوم ده ټول معلوم دي سیستم آباد څوک تللی او پاکستان ته څوک تللی ده له چا سره غېدلی دي او هغه څوک دغه نظر په افغانستان کې سره له پاکستان سره څوک سره کې نه کړه که پیسې د گاونډي هیوادونو اخیستل کیدم دا خو به د ولسمشر احمد کرزی پام راخیستل کیدی دلته بیا خغل داودزای څنګه ګرام راځي نو چې نه د په دې کې نه زه دا وځای ګرم بولم نه ولسمشر کرزی دغه مامورینو چې معاش ورکوي دغه پیسې له کومه کیږي دغه له امریکې نه اخلي که نه اخلي اعتراض به داسې دا ویل قانوني لارې نه راځي درسته ده؟ بله اعتراض به داسې دا ویل قانوني لارې نه راځي رئیس جمهور وایي چې دغه یم قانوني لاره ده درسته ده؟ دغه پیسې زه راوړم په هغسې مواردو کې مصرفوم زه حساب تاجر یم کتاب تاجر یم پیسې راغلي دي کما شخصي استفادت کوله دا به ما پشا کول نه رئیس جمهور خپله وویل زه له سیاهي نوم اخلم عیسی نه له ایرانه یم اخلم او دا اوس هم دوام لري نور هم اخلم مننه کوم شلګرد صاحب بیرته ګرځم همو څه فکر کوي چې لدین او روسته هغه څه چې په اساسي قانون کې راغلي دي چې کار د هلد کار ته شایستګي او ورتیا او تجربه او تحصیلات له مخې وسپارل شي فکر کوي چې دلته نور تحصیلات زین لري یعنی څوک چې په ماغه مسلک کې یا په ماغه پوسټ کې تجربه لري زده کړ لري دا نو مهمه نه ده چې باید ماغه کس معرفي شي ګوره ما په نظر سره چې په دغه نظام کې فکر کوم چې تر دولسونه پورته وزیران تحصیلات نه لري یعنی لوړ تحصیلات نه لري ګرچې د موږ د پارلمان د یو کمیسیون د خوا دا کنټرولیږي لیکن متاسفانه چې هلته هم فکر کوم چې جوړښت کیږي دغه مسله قطعا په نظر کې په افغانستان کې نه نیول کیږي کنی زه کوای سم چې په وزارت داخله کې ډېر مثالونه درته راوړم یا په وزارت دفاع کې درته راوړم چې څوک دی د لوړو زده کړو څښتن چې هلته لاړ دی او څوک دی هغه څوک چې اهل د کار دی او لاړ دی خپلې وظیفې ته داسې څوک نشته د رئیس جمهور دی یو مشخص حلقې گیم دی بازی کوي ګوري د امنیت ملي رئیس ښاغلی اسدالله خالد یو کال کېږي چې متاسفانه زخمی دی تر اوسه پروت دی یو کال دغه پوست یا اته میاشتې یا اووه میاشتې دغه پوست خالي وساتل سو هیڅ نو امنیتي مسایل په نظر کې ونیولی سول لیکن کله چې انتخابات رانږدې سول هغه څوک چې یو وخت کې د امنیت محصول وو د خپل ښاغلی نبیل هغه راوستلی شو بېرته امنیتي ملي ته ولې لرې سوی وو سوال دا و په هغه وخت کې د رئیس صاحب جمهور دا پلان و چې ښاغلی اسدالله خالد به راولي او ریاست جمهوري ته به یې کاندید کړي دا د نظر و د دې په خاطر
خغله اسد الله خالد راوستلو ترڅو دای وکولای شي چې عمل د نفوس ولري د خپل وظیفې د طریقې ام په وکیلانو باندې ام په نور اشخاص باندې ام په مشرانو باندې او د کولای سوال چې د امنیت ملي د لارې ډیر نفوس پیدا کې وتوانیږي چې ودرېږي لکه په روسیا کې چې خغله پوتین د امنیت ملي ریاست نه راغللو ریاست جمهوریت رئیس جمهور دا غوښتل کله چې متاسفانه هغه زخمی سولو بیرته نبیل هغه څوک چې ګوخه کړی وو سوال دا چې ولې ګوخه کړی وو د رئیس جمهور په هغه وخت وینا باندې چې هیڅوک دی نه غواړي چې په یوه بنیتي بخش کې بل خصوص استخباراتي بخش کې د دوه کالونه پورته څوک وساتي که نه نو ولې بیرته نبیل ورته راوستو خو دا خو عین خبره سوله یو کال یا اته میاشتې خلا په کې پیدا سوه بیرته یې راوستلو دا د رئیس جمهور ګیمون نه دی دی په هیڅ نوه نه غواړي چې په دېږې انتخاباتو په راتلونکي انتخاباتو کې بل څوک کامیاب شي ګرچه خارجیان هم دې ته لمن وایي چې باید دغه انتخابات راتلونکي اصلا انتخابات په ټوله دنیا کې زما دپاره شخصا زما دپاره د منلو وړ نه دي او انتخابات باندې زه هېڅکله باور نه لرم دغه امنیتي ستونزه چې اوس پیدا کېږي هم خارجیان هم داخلیان د هغې چا دپاره چې ګټه ده نور هم امنیت خرابوي او بیا په خالي صندوقانو باندې خلک کامیابوي زه داسې نه وایم ښاغلی داودزی زه فکر کوم زما د نظر نه چې ښاغلی داودزی یو ډېر ښه ادارهچي او کوای سي چې ډېر ښه تنظیم کې ډېر عمرات هم په وزارت داخله کې هم په نورو باندې زه دا نه وایم چې اتمن د ښاغلی داودزی د لارې به دی دغه غراولي دغه انتخاباتو کې دغه تخطیان یا دغه درغلیان به دا براولي نه لیکن د رئیس صاحب جمهور پلان یو د هغې نه دغه و چې دغه به کوي دویمه خبره دا ده تاسو وګورئ مهین امنیتي هم راوستلو قمندان د امنیې ښاغلی سالنګي راوستلو زه فکر کوم چې د ښاغلی سالنګي په راوستلو دی بیا هم په سمت شمال کې هغه تعداد نفوس چې دوی هلته لري غواړي چې د دوی رایه راسته کړي یا مثال ښاغلی زلمی رسول چې د وزارت خارجه نه فکر کوم اوازه داسې ده چې دی ګوښه کېږي چې ګویا دی کاندید دی د دغې ځای او داسې رپورټونه هم راغلي دي چې ښاغلی پتنګ به ملي امنیت مشاور شي او ښاغلی سپنتا به بیرته وزیر خارجه شي اما داسې ګونګوسي او شایعات هم چې ښاغلی سپنتا نه دی منلی چې دی بیرته د بهرنیو چارو وزیر شي ما یو وخت کې د تاسو د سټوډیو نه که چېرته ارشیف ستاسو سره موجود وي ما د ښاغلی پتنګ په مورد کې چې کله دی نوی راغللو دې پوست بیا دته یو بعضې دسیسې جوړې شوې چې دی ما وویل چې دا سړی دوام په دې نه کوي چې دی سیاسي پشتبانه نه لري دلته ازب اسلامي په پارلمان کې ښه رول ولوبولو د پتنګ د ګوښه کولو دپاره خپله د جمعیت هیڅ دغه سي ډیر رول ولوبولو دی په خاطر چې دای ګوخسي او حتی د رئیس جمهور سره په بعضی خبرو کې دا ویل سي چې د پتنګ ګوخه کول شرط دی دای باید لری سي ترڅو مونږ وکوي ستا د پاره په انتخاباتو کې تاسو جمعیت اشاره وکړه امازيني کسان په دې باور دي چې جمعیت کې دی شي په دې کې تاوان کړی وي نه دا خو ګوره نظرونه مختلف دي هغه څه چې ما په تالار د پارلمان کې لیدلې دي د رایګیري په ورځ ګرچې دغه رایګیري چې په پارلمان کې اوسه دا مطلق خلاف د قانون اساسي وه وکیلانو فکر کوو چې ښاغلی داودزی به راشي وزارت داخلي ته نه دا اتمن نه ده چې ښاغلی داودزی به راشي فکر نه کېده دغه وخت کې فکر نه لیکن موږ په دې باندې پیدلو چې یا به ښاغلی خورم وي یا به ښاغلی داودزی وي د رئیس جمهور د نږدې د حلقې د خلکو نه باید وي ځکه چې داسې یو پوست لکه وزارت داخله په داسې یو مهم وخت کې چې انتخابات روان دي تابع خبره ده چې باید درې جوړه پوښتنه کې چیرې ولسمشر کرزی غوښتي وای خاغلی پتنګ نه استفاده نشوي کولای ولسمشر کرزی وغوړي هر څوک چې وزیر په وزارت داخله کې کو غوړي تین استفاده وکړي استفاده نشي کولای نه ځکه چې خاغلی پتنګ ز فکر کوم چې په بل حس پر تړلې او په هغه حس کې اکثریت خلک داسې خلک دي چې خود کفا دي مستقل دي او فکر نه کوم چې دا خبره تاثیر پی وکي چې ورته وای چې یا تاسو په انتخاباتو کې دی لوري وکي یا دی لوري وکي خاغلی پتنګ ما په نظر او قدرت به ډیر خوږ وي کده هر حس وي کچېری پر جمهور نو غوړی فشار پیراوړي او به کړی و زه د سینه وایم چې دغه څوک چې چوکۍ ته دی پوسټ راغله دا به نو غوړی زه هغه خلک چې دای ورته امر کوي چې تاسو به دا کوئ زه فکر نکوم چې هغه خلک دغه ومني شاید خغلی پتنګ دا منلی و لیکن زما په نظر سره چې خغلی پتنګ یو مسلکی پولیس وو او په حقیقت کې د پارلمان د لار نه دا غیر قانوني او هلی سو مطلق ځکه کستا سو په یاد وی دوه وزیران مخکې دي دینه مخکې د خغلی پتنګ نه یو وزیر د برق او خغلی ارغندیوال دواړه کله چې رایګيري وسوله په صندوق باندې چې آیا صندوق کې خود لسیانې سوالونه جوابونه قناعت بخښو کنه
کستاسو پیادی پا آغا وقت که دوی ویل چه حتی پا صندوق مندرگیری باید پینزوز جمعیو پورکی، یعنی دی دو سوا درو کسانان یو سلو یو رای باید پورکی چه خغل یاسینی و او پیادی دی چه ما بربندگاگم مکرلو چه ستاسو داغا پریکل غلط دا دی تالار هر تو اتیا رای دی وزیر داخله بسم الله خان و دی خغل رایم وردک پا وقت که اتیا رای سوی رئیس جکسو یاو سور کارتی جکرلو دوارو تی صندوقونه که خودل دی پتنگ وال مطلق سیاسی و اتا خپلا دیگه خاغل رئیس دی پارلومان چه دیر یاو ناکارای رئیس تی پا متاسفانا دیر متاسفانا چه دی راغللو یاو کفتروا چه یا بازو عرص چه تاسو بولی راغلل دی پا با مت بانده که نستلو دی مستقیم وقتل چه په شکل د اشکالو باید په دیغه کې دای و هلی سی دغه خغله پتنګو هلی سی علاوه د دې نه د موږ د کمیټه د رواساو کمیټه چې په هفته کې دوه ځله دایریږي حتی دیغه ورځ نیټه ورته رامخته کړله د دې په خاطر چې دغه وزیر و هلی سی نو زما په نظر دغه ټول سیاسي مسایل دی هیڅ ربط په امنیتي مسایلو سي نه لري تاسو وینئ د قندار همدا اوس په قندار کې بیخي یو جداګانه پاچایي ده الته د وزیر داخله امر نه چلیږي زه د ښاغلي پتنګ سره ناست وم هېڅکله د امر هلته نه چلیږي والی مستقیم د رئیس جمهور په دستور ده امنیت د حد و اندازې نه خراب ده رئیسان تغییرېږي سرپرستان راوستل کېږي په قندار کې هغه څوک چې د دې ځای نه رسمي مکتوب وري هغه تهدید کېږي شکنځل ورته کېږي د قندار نه باسل کېږي که چېرته د امنیتي مسایلو دپاره ونو ولې وخته دا کار نه کولو یو کال کېږقطن دلته ورونه تنا دغه خبر ده د انتخاباتو خبره ده دوی کوشش کوي چې بیرته راسي اما داسې فشار دی په حکومت باندې چې باید د انتخاباتو لپاره امنیت تامین کړي نن هم د ټاکنو خپلواک کمیسیون ویل چې تقریبا 3000 مراکز دي چې تهدید سره مخامخ دي که دلته نوي کسان ونه ګوماري تغییرات رانه ولي امنیت به نو څنګه ټینګ کړي د ټاکنو یا د مرکزګرۍ د مرکزونو زه تاسو ته په ډاګه ویلی سم چې په انتخاباتو کې به د 100% نه 3% خلک هم حضور پیدا نه کړي یعنی البته په پښتنو په سیمه کې چېرته چې جنگ روان دی هلته به صندوقونه ډکېږي او هغه رئیس جمهور چې ډیر مصرف کوي ډیرې پیسې مصرفوي او خارجان پسې ولاړ دی او خارجان یې تقویه کوي هغه به کامیابیږي د افغانستان د خلکو په سترګو کې به خاوره شیندل کېږي او زه غږ کومه د خپل د خوست په خلکو باندې غږ کومه دغه انتخابات سختګي انتخابات دي یو هم باید پکې حضور پیدا نه کړي ځان د ناحق لارې دپاره ما زخمي کوي اما خلک تشویقوي چې باید په انتخاباتو کې ګډون وکړي خپل رایه وکاروي ما هم دا کار کولو ما داسې فکر کولو چې انتخابات رښتونې دي او خلک مې د خپل وطن پرستۍ د وجې تشویقول دي ثبوت لرئ چې انتخابات رښتونې نه دي چې خلکو ته وایست په ټاکنو کې برخه مخلئ زه شواهد او ثبوت کافي دي دپاره لرمه داخلي وضعیت داخلي تغیرات په دې مهمه پوستو کې دغه لکه د ما چې استاد ته تشریح کړ دا په خپله ثبوت ده چې انتخابات جالي دي او په انتخاباتو کې د خلکو ګډون کول بل خصوص په خپلو ماکلینو باندې هغې ته خطاب په دې کومه چې ما ته یو وخت کې رایه راکړې وه او زه دلته راغلی وم هغه انتخابات هم د سوال لاندې لاړو د غیر رئیس جمهور د سوال لاندې به ویولي وو نه یا څو کسان د هغې نه وبسل دغه انتخابات به هم دغسې د سوال لاندې وي او خلکو ته په ډاګه سره ویلی سم ځانونه مه زخمي کوئکوشش وکړئ کورو کې وو آقای فرید یک تعداد مردم این گونه استدلال کردن یا شماری از روزنامه ها در سرخط خود یا در بعض مقاله خود یا نوشته کردن که گزینش های جدید یا کسایی که جدیدا مقرر شدن یا سرپرست مقرر شدن به خاطر از این است که انتخابات برگزار نشود چقدر این حرف این مردم منطقی است که این گونه فکر میکنن ما با تایید صحبت های رئیس کمیسیون دفاعی تقریبا آدم میتواند به این نتیجه برسد اگر هدف رئیس جمهور تأمین امنیت سالم و شفاف برگزاری انتخابات می بود حتما شخصیت را در رأس وزارت داخله می گماشت که هیچ نوع جهتگیری سیاسی نمی داشت این طور یک تعریف از این تو شخص است در این نظام که یک بلی. شخص به این پوست باید مثلا بتن... یک مثال بتین بگیم ما یک مثال براتون بگیم یکی از جنرال های موفقی که اقلا اگر منصوب به تیم حاکم نباشه به این معنی که دید سیاسیشان با تیم حاکم در تقلب در بیراه کشاندن انتخابات حتی
در پر کردن صندوق های جعلی که توسط خود وزارت اداره میشد سهم نداشته باشد، همین یک چهره نباشد. می توانید دو جنرال این گونه نام بگیرید؟ شاید جنرال های در وزارت داخله باشد که فعلا موقف سیاسیشان، موقف حزبیشان در او سطح نباشد که یا بتانند یک رئیس جمهور کاندید بتن را پیروزی برسانند. بنان به طرفی خود حتما حفظ میکنند. اما فکر نمی کنید یک جنرالی که در وزارت رئیس باشه یا در پست کوچکتر از او باشه، او را یک دم به وزارت برساند؟ فکر نمی کنید که صندوق کوچی حتی که سطل هم برش پرخواهد کرد؟ اینطور براتون بگم که ما باید تمام بهانه را اگر ما میخواهیم حکومت بکنیم، اعتماد ملت نسبت به انتخابات جلب بکنیم، کوشش بکنیم شخصیت های را از افغانستان پیدا کنیم، در پست های امنیتی مست وزارت داخله بگماریم که اتهام علیه از اونا متوجه نباشه. چیزی که امروز آقای داودزی اشاره کردن و بالای تمام پلیس افغانستان صدا کردن که در انتخابات هیچ گونه مداخله نکنن، فقط امنیت تامین کنن، وظیفه ما تامین امنیت است، نه مداخله در انتخابات. وجدان از اون خطاب میکنم آقای داودزی و کسایی که نزدیک به تیم حاکم بودن، چه در وزارت داخله، چه در وزارت معارف، چه در وزارت خانه ها، چه در بانک هایی که تحت تاثیر حکومت بود، وجدان از اون را خطاب میکنم، شما را به خدا قسم میتونم که چه خیانت کردین، چه تقلب کردین، باید به ملت بگوین. اگر نکردیم بگوین این تقلب که کرد. اجازه بدین ما چندین میلیون فکر نمی‌کنید در انتخابات گذشته تقلب تنها به نفع آقای رئیس جمهور کرزی نشده بود؟ من عرضم خدمتتون چیز به ارتباط، من بگم براتون که چندین میلیون رای تقلب شده است. بله. حتی وظیفه حکومت آیا رویشویی و شفافیت کارکرد خودش لازم بود که به خورد ملت بده یا نه؟ یک بار باید هر کسی که به نفع هر کس تقلب کرده بود چهرهش به ملت برملا میشد. وظیفه حکومت است. ببینین حکومت میگه تقلب شد، ما میگیم تقلب شد. متوجه؟ اما فکر نمیکنه که حکومت یا رئیس جمهور تقلب کارا را معرفی کرد؟ حکومت بله، ما او را میام سر گفت که تقلب خارجی ها کردن. بله. تقلب ماریو کرده و گفت دست سفارت خانه ها شده. اجازه بده. بله. ما ایتر براتون بگم، خب هر کسی که تقلب کرده، به نفع هر کسی که تقلب شده است، رئیس جمهور به یک کلیگویی نمیتونه این مشکل خود بره. یک اسکرین کمیشنرها استاد، موظفین بی‌طرف استاد، ببینن که کدام شخص به چه شکل در کجا، آیا چبلی را در صندوق ماریو پر کرد؟ آیا صندوق ها را از تیاره ماریو بوده نورستان انداخت؟ آیا در ولسوالی های غصنی کشلگره سپالی و ششته از هلیکوپتر پانچ تنه میتونست سه میلیون سه لک رای حساب بله. شد ایر ماریو پر کرد؟ اما میگن که آرا باطل شد. اجازه بتین همین گونه بود. بله. بله. چه وقت باطل شد؟ بعد از این که چند میلیون رای که باطل ایران شد. بله. بعد از این که جان کیری میاد، بعد از این که دنیا فشار میده که تا امروز چی را آقای کرزی سربالاست، اوست که یا قبول میکنن که بیایی صندوقای باطله در حساب نبیاد. و یک گبرتون بگم که ما به وجدان خود مراجعه بکنین که تقلب کار چرا معرفی نکردین و کی تقلب کرده؟ بنابراین ما اینطور براتون بگم که این تیم اگر دکتر صاحب عبدالله تقلب کرده مسئولش تیم است، به خاطر از این تیم است که اداره صندوق و گردانندگی حمل و نقل صندوق، گردانندگی انتخابات در هر انتخابات به دوش حکومت است. حتی کاندید مخالف حکومت هم که کرده باید پاسخگویش حکومت باشه. اما این سبب اشاره کرد که انتخابات جالی خواهد بود. 100%. ببینید ما یک موضوعی که بله. گپ همونی سه به تایید میکنم، ما میگم که گزینه سیاسی به این معنا میگم اگه این گزینش به خاطر انتخابات می بود، یک چهره سیاسی با داشتن نزدیکی های بیش از حد سیاسی با رئیس جمهور در رأس وزارت داخله نمیاد. حتی ما ترس دارم که اینا بیشتر وضعیت امنیتی رو خراب بسازن تا انتخابات امکان نداشته باشه. بله تشکر. هم ترس است. یک بله. نکته دیگر هم براتون اضافه میکنم. شما گفتین که چرا آقای داودزی هر وقت بخوای خود کاندید کرده میتونه؟ ببینید شلگری صاحب گفتن، بله ما بله. گفتم بله جناب شلگری صاحب گفتن، ما اینطور براتون خدمت عرض میکنم که گپ شلگری صاحب تایید میکنم، اما این شخصیت های نیستن که اعتماد بالای ملت داشته باشن. شخصیت های حتی میگن اشرف غنی هم از رئیس جمهور گفته ما حمایت میکنم، آقای داودزی گفتن ما از کاندیدتون حمایت میکنم، آقای زلمه رسول ما حمایت میکنم، استاد صلاح ما حمایت میکنم.
آقای داودزی اگر کاندیدا میشه به حمایت رئیس جمهور گفته میشد که فعلا در افغانستان سیاسیون مطرح هیچ کدامش بالای رای مردم و مردم اعتماد نداره، به مو خاطر زد و بنداس و یک جا شدناس و بعضی مسائل دیگه. اگر ما به قانون اساسی مراجعه بکنیم این زد و بنداس در هیچ کشوری نیست که نباشه. بله، و یکی از خوبی های احزاب سیاسی است نظر به قانون اساسی افغانستان، رئیس جمهور هم حق داره که از یک شخص حمایت کنه، اما خود نامزد کردن نمیتونه. بله، حق داره از یک شخص از یک رای حمایت بکنه، رای خود به یک صندوق بندازه. نمیتونه بگوید که کاندید مورد نظر ما فلان آقاست. اجازه بدین، حق داره که بگه که کاندید ما فلانی است، اما حق ندارد از امکانات دولتی، از انتصاب وزیر، از انتصاب کمیشنرای انتخاباتی، از انتصاب کمیسیون شکایات انتخاباتی، از امثال از امکانات دولتی به نفع کاندید استفاده کنه که در حکومت فعلی این امکانات وجود داره. تشکر. بس جنبندی که او پر لنده توگه بنده فکر کوئی شلگری سب چه انتخابات هم داوست تر پختون لنده لاروی دزینو کسانو پا گمارلو سر ویلکیگی چه ولسمشر کرده هدف لری و انتخاباتو لپاره د انتخاباتو د ادم شپپت پر ایواز هم دار تاکنه دلیل نده پلس هاو نور دلائل دی سی حکومت تخواه موږ د اعتراض لرو چې څوک د رڼو او شپه په ټاکنو تمه نسي کولی پرته له دې نه نور زیات دلایل دي. یو شی دلته وایم، بس کېږي ځینې به که هغوی باندې بحث ونه کوي، شاید اورېدونکي دا ووایي چې دا نور دوستان تحلیل نه لري، یا به وایي چې حقایق پټوي، او ځینې داسې سړی مجبوري چې بیا هغه دوستان هغې باندې مثلا مولانا صاحب وویل دوه ځلې وویل چې یو که وزارت داخله کې څوک ټاکل کی هغه باید اقلا هغوی کلشنکو په اخیسته یې که نظامي تعلیم ونلري اقلا په یو توپنچه پیر کول خو باندې پوسي له بل ځای کې ګوره وویل چې رئیس جمهور که یو څوک مقررولی باید هغه داسې یو شخص وایي چې سیاسي جهدګیري نه درلوده. دا دوه خبرې وکړې. که زه له مولانا صاحب پوښتنه وکړم، دا زه مجبورېږم ځکه چې قانوني سبق څوک ته چې د دې ملک له ډېرو لوړو شخصیتونو څخه ده، او زه شخصا ته ډېر احترام لرم. تا پوښتنه وکړه، تا مطرح کړه، قانوني صاحب هم یو وخت د کورنیو چارو وزیر و، اما فکر نه کوم شلګر صاحب بیا داسې پوښتنه پیدا کړي چې په هغه وخت کې نظام نه وای. بسم الله خان په د زاړه نظام کې په د نوي کې نه دا یو کلمه، یعنی فعلا نظام کې په د فعلي نظام کې د کورنیو چارو وزیر و. دا تفاوت دا ده چې داوزي صاحب ته چا د جنرالي رتبه نه ده ورکړې، بسم الله خان ته ورکړې ده، تفاوت پکې دومره ده. شاید د داوزي کړنې لږ نږدې وي وزارت داخلې ته د وزیر صاحب بسم الله خان تر کړنو بیا، دا یو جهت. بل مثلا مولانا صاحب وویل چې رئیس جمهور باید وزارت داخله کې د خپل سیاسي ټیم څوک ونه ټاکي. موږ بیا په تعصب سره وایم دا خبره مجبور نه سوی کړم که د شهید استاد رباني د ریاست جمهوري په وخت کې تاسو وزیران وګورئ، هغه وزارت داخله، وزارت دفاع، وزارت خارجه کې، یعنی دا څوک ټاکلی چې د ټیم څخه نه و، بل څوک پکې و. سړی خو مجبورېږي دا حقایق باید ووایي. دا وزای څو ځای دلته متهم شو، هغه پوځي زده کړې نه لري، هغه پیسې راولې دي، یعنی هغه چې په ریاست جمهوري کې د ریاست رئیس جمهور د دفتر رئیس وي، څوک چې چا سره کومک کوي رئیس جمهور سره، دا یې داوزي ته نه دي راوړلي. دا پیسې راتلې دا یا له انجینر ابراهیم سره ویلي امنیت شورا کې، داوزي د دفتر رئیس داوزي به ورته وي زه دا نه اخلم، دا خلطه چې راغلې، یعنې منظور دا ده چې شخصي نه دي اخیستې، د حکومت لپاره یې اخیستې. شخصي نه دي، اوس هغه هلته یو مامور و، رئیس جمهور څه ورته ویل، هغه دا د ده ګناه نه وي چې هغه دا کار کړی ده، دا کار څوک هلته وي د رئیس جمهور مامور هغه به کار کوي مکلف ته په ماموریت. یوه جمله په ماین صاحب که څه ویل غواړي کنه، زما صرف خطاب خپلو خلکو ته دا ده چې لکه بیا هم تکرار وایم، ټول اهداف ټول مسایل چې په دې حکومت کې ویني دا شوم اهداف دي چې صرف او صرف د خپل موقف د رسیدو لپاره دي، او کوم بحث چې موږ او تاسو د دې میز په سر وکړلو بعضې قومي جنبې ورکول کېږي د هر طرف نه، زه فکر کوم چې موږ او تاسو دپاره امنیت په کار دی، خارجانو باندې باور مه کوئ، دغه انتخابات چې د دوی کوي د دروغو دي، صرف او صرف تاسو وژل کېږئ مه راوځئ. من یک نقطه خدمتتون عرض میکنم، ما گپ شلگری صاحب درست است که در زمان حکومت استاد ربانی، اما اگر حکومت اون وقت بسنجیم وزارت خارجه مربوط میشد به تیم آقای گیلانی، صدارت مربوط میشد به تیم به آقای حکمتیار. اجازه بدین وزارت تقسیم نیست فعلا، بله همون وزارت معارف نه، یعنی گفتم مربوط به یک تیم سیاسی که جناب شما میفرمایند نه، یک رئیس جمهور و تو هم یک رئیس جمهور است، تقسیم تو دو وقت همه احزاب
نقش مساوی در حکومت داشتن و چیزی بود که خود استاد ربانی جور نکرده بود. شورای احزاب در پشاور به می فیصله رسیده بودند. این یک موضوع. موضوع بعدی را خدمتتان عرض میکنیم این است که قانونی صاحب در یک برهه زمانی محدود قبل از انتخابات بر 3 ماه، 4 ماه یا 6 ماه در وزارت داخله بودن، درست. اما بسم الله خان باقی شخصیت هایی که فعلا در نظام هستند، مربوط به نظام هستند، مربوط به نظام هستند، مربوط به نظام هستند، هیچ نوع ارتباط غیر قومی، وطنداری، همسنگری، همجبهه‌ای با ارتباط فکری با ما ندارند و در هیچ انتخاباتی هم در پست وزارت داخله وجود نداشته. بله، اما این سب یو پختنه پیدا کیږي کوم پیغام چې تاسو ورکړ چې په انتخابات کې موزه وجل کیږي، انتخابات جعلی دی او په خارجیان اعتماد نکوي، ستاسو پیغام او د طالبانو پیغام څه تفاوت لري؟ زه حقایق وایم که چیرته طالبان دا خبره کوي زه فکر کوم چې دوی هم حقایق وایي. بله، ډیره مننه کوم ستاسو ټولنه چې په دې بحث کې ګډون وکړ. کور مودان ستاسو لیدونکو نام مننه کوم چې تر دې دمه زموږ ملتیا وکړه. تر بیا د خدای په امان.